شاید انور په ویډیوز باندې سویل غواړم چې شاید انور یو ښه بچی دی او په زندگی کې محنت کړی دی کوشش یې کړی دی چې یاره په ژوند کې داسې انیشیټیوز اغوستي دي داسې انوویشنز یې کړي دي داسې یو آیډیاز یې جنریټ کړي دي چې په هغې باندې هغه یو فاینانشیل ایکسلنس ته رسېدلی دی نو زه دا وایم چې یاره تر دغه حده پورې خو زه د شاید انور ملګری یم او زه هغه اپریشیټ کوم چې واقعي د په ژوند کې محنت کړی دی او الله پاک یو مقام ته په فاینانشیل مینس کې رسولی دی خو د هغې هرګز دا مطلب نه دی چې شاید انور ته راپاسې او ته دا خبرې کوي چې زما ټیچرز ماته چې کوم دی نو بل شټ سیزونه خولی دي هغې ماته هیڅ فایده نه ده راکړې نو که ته الټیمیټلی لږ غوندې داسې په یو سکروپولس مینر مینر کې وګورې نو تا ته امستا دغه ټیچرانو فایده در رسولې ده لکه تا ته طرز ټیکرو خولی ده نو تا طرز ټیکرو خو کتلې ده خو په آخر کې به تا هغې د هغې مورل هم کتلي نتیجه چې به ورته په پښتو کې وي نو هغه په پښتو کې او په اردو کې به د هغې دا مطلب و چې ضرورت ایجاد کی ما ہے انگریزی کې به مونږ وایو چې نیسیسټیز د مدر آف انوینشن نو ستا چې کوم دی یو فاینانشیل ډپریشن کې وي تا ته ډپرایوټی وه ته راپاسې دی د هغه خپل حالاتو بدلولو دپاره د هغه خپلو ضروریاتو پوره کولو دپاره تا په ژوند کې انیشیټیوز اخیستل او نن ته دې بام ته رسېدلې ته دې مقام ته رسېدلې نو الټیمیټلی د طرز ټیکرو هغه فارموله تا په خپل لایف باندې چې کوم دی اپلای کړه او د هغې نه ته دې زیات ورسېدې اوس ته دا مه وایا چې یاره ستا استاذانو چې کوم دی نو مطلب تا ته دا سیزونه نه دي خولي ستا استاذ ستا ته خولي وو چې یاره ضرورت ایجاد کی ما ہے اوم هغه فارمولې تا په لایف کې اپلای کړې او ته دې ځای ته ورسېدې نو نمبر ایک خبره دویمه خبره دا ده چې ته په هغې کې لږ غوندې ډیریژن چې کوم دی نو د خلکو دا کې د هر سړي مینټل کیپاسیټي دومره نه وي چې یاره هغه دې دا دومره انډرسټینډ کړي چې ته ورته وایې چې د غریب سړي بچیا کینا پاسا فلانے مطلب دا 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 سے مطلب دا سے دا انسلٹ کون تھی خبری دی ڈیریژن کی گی نو تد خپل خبروں کے لگ سوفسٹیکیشن راولا تد خپل خبروں کے لگ ریفائنمنٹ راولا دا یوت دا خلق دا ینگ جنریشن ستا اوریدن کے ستا کتن کے عغیب استان ڈیر مستفید چی عغیب بڑے رفائدہ ہو رسی امید لرم چې تب زما دا میسج په یو ډیر ښه مثبت انداز کې چې کوم دنو اخلي او تب کوشش کې چې د خلکو د فائدې لپاره اغي سره خپل ایکسپیرینسز شیر کې او د خپل دا خپل د دې خپل ایکسپرتیز نه چې کوم دنو دي ته فائدہ ورورسې او دی تم چې کوم دنو سرټن سټپس اوخه چې را په دې طریقه باندې تاسو راځي نو تاسو به د خپل فائنانشل ڈیفیشنسیز ایک اوټ کې ادروائز چې کوم دنه کریټیسایز کول یا داسې چې کوم دنه په یو ایروګنس وی باندې ویل چې بای آم دا ون چې هر چا ایکسلنس حاصل کو آم دا ون هو کین ڈو اونلی دس نو دا قسمه خبره چې کوم دنه دا مطلب ستا په پرسنالیټی نه سوټ کی وزن نه غواړم چې را ته دې داسې نو الله دې وکي چې ستا غوونه دې هم د سروي الله دې وکي چې ستا وجود هم د ډایمنډ دی خو زما دعا ده چې ستا خبره هم ملغلري او دا ملغلري مخکې خلکو ته ورسي او دا غي هم څه فائدہ وشي نو الله دې هغه ټول خلق چې کوم دی د دغه تیرو نه روباسي په کومو تیرو کې چې ته پاتې وې د کومو هلو ځلو نه چې ته وتې او دې بام ته رارسېدلې الله دې دا بام د هر چا نصیب کړي خو سره د علمه سره د شعوره او سره د ښو اخلاقو په ښه طریقه باندې چې بل انسان د هغې نه متاثره هم شي او فایده ورته هم ورورسي امید لرم چې ته به د خپل اصلاح دپاره زما په دې خبرو باندې لږ سوچم کې او که کوم ځای کې زما خبرې غلطي نو زما د اصلاح کوشش به هم کې ډېره مننه د الله پاک.